سلامونه ګرانو هیوادوالو. ویل کېږي چې ترکیه د افغانانو لپاره 100,000 د شپانه یا چوپان ویزې صادروي. دا خبر په رسنیو کې ښکته پورته کېږي او ډېر زیات افغانان ماته هم میسیجونه کوي چې دا ویزې دوی څنګه باید ترلاسه کړي. چا راته میسیجونه کړي دي چې دا خو به د دولتي چارواکي ټول خپلوان پکې لیږي او د موږ لپاره به په دې کې چانس نه وي تر څو په دغه ویزو باندې ترکیې ته لاړ شو. اصلي حقیقت څه ده؟ بدبختانه باید ووایم چې زموږ تاسې ډېری هغه فیسبوک چلونکي چې ډېر فالوورز لري هغوی دا خبر نشروي او ځینې غلط معلومات هم خلکو ته وړاندې کوي یوازې د دې لپاره چې دوی وکولی سي خپل فیسبوک فعاله وساتي، کمنټونه او لایکونه واخلي او خلک دا خبر شیر کړي د دوی فالوورز ورسره زیات سي. خو د دې مسؤلیت دوی دا نه اخلي چې آیا دا خبر کره او دقیق دی او که نه، او اصل خبر څه ده. په ژواک افغان نیوز خبر نشر کړی و، هغوی ویلي وو چې د ترکیې هیواد د افغانانو لپاره 100,000 د چوپان کاري ویزې صادرې کړي دي یا صادرې کړي او ورسره یې ویلي دي چې هغوی د افغانستان اوسنیو حاکمانو ته ډاډ ورکړی تر څو د افغان مهاجرینو ستونزو ته په ترکیه کې رسیدګي وکړي. اصلي خبر دا ده چې په ترکیه کې تقریبا له 15,000 څخه تر 50,000 پورې افغانان د زراعت او مالدارۍ په برخه کې په کار باندې بوخت دي. دا هغه افغانان دي چې دا له جمهوریت څخه وړاندې د جمهوریت په وخت کې او اوس وخت هم ترکیې ته راغلي دي او د زراعت او مالدارۍ په برخه کې دلته په ترکیه کې په رسمي ډول کار کوي، یعنی دوی ته کاري ویزې ورکړل شوي دي چې دلته ورته چالشمېزین وایي. نو دغه د 100,000 ویزو خبره څنګه ده؟ ولس څه غواړي، په څه باندې باید پوه سي؟ ولس غواړي په دې پوه سي چې آیا دوی کولی سي دغه ویزو ته اپلای وکړي او آیا دوی د دې مستحق دي چې دا ویزې باید دوی ته ورکړلی سي، څنګه باید دا ویزې ترلاسه کړي. لومړی دا چې دغه ویزې تازه نه دي، دا هغه کسان دي چې دا 15,000 څخه تر 50,000 نفرو افغانان چې ما ویلې چې دا په ترکیه کې د زراعت او مالدارۍ په برخه کې کار کوي، دا 100,000 چوپانان هم په دغه کې شامل دي. یعنی په ترکیه کې له 100,000 څخه تر 25,000 پورې افغانان یوازې د چوپان په حیث په کاري ویزو باندې په ترکیه کې رسما کار کوي او دا هغه کسان دي چې دا په ترکیه کې حاضر دي، په ترکیه کې ژوند کوي، په ترکیه کې دغه دنده مخ ته وړي. معنا دا چې دغه نوې ویزې نه صادریږي او نه تاسې ته نوې ویزې درکول کیږي. نو خبره تر همدغه ځایه پورې وه. هیله لرم چې ستاسې ستونزه به حل سوې وي. او بله خبره دا چې د ترکیې په اړه چې هر ډول معلومات نشریږي، تاسې کولی سئ په کمنټونو کې هم له ما څخه پوښتنه وکړئ، میسیج هم راته وکړئ. د ترکیې د معلوماتو په اړه به زه کوښښ وکړم چې دقیق او کره او موثق معلومات له تاسې سره وخت نا وخته شریک کړم. موږ تاسې په هر هیواد کې داسې فعال افغانان لرو چې تقریبا د هر هیواد په کچه باندې د همغه هیواد اړوند معلومات له همغه اړوند افغان څخه ترلاسه کړو. د ترکیې په برخه کې مو زه په خدمت کې یم. هر ډول معلومات چې د ترکیې په اړه وي انشاءالله تعالی د لنډې ویډیو په جوړولو سره به یې تر تاسو پورې درسوم تر څو ستاسو ستونزې مو سره حل سي او هغه معلوماتو ته چې تاسې لاسرسی نه لرئ او غواړئ چې لاسرسی ورته ولرئ یا موثق معلومات باید تر تاسې در ورسیږي. انشاءالله تعالی هغه به همیشه در سره شریکوم تر څو د بل چا دروازې او دفترونو ته دروازې ونه ټکوئ او هره ورځ په دفتر کې ناست ونه اوسئ. نو هیله مې اوس دا ده چې د خلکو دروازې ټکول هم پرېږدئ، خلکو ته ټلیفونونه کول هم پرېږدئ او در په در ځان مه ستړی کوئ. دا ویزې تاسو ته اوس نه درکول کېږي، دا ویزې تیارې افغانانو ته صادرې شوي دي. هغه افغانان په ترکیه کې دي او دلته کار کوي، دوی رسمي کاري ویزې لري چې ورته چالشمېزین وایي. نو هیله ده چې دا خبره به دا مشکل به او دا ګنګوسه به د تاسې لپاره واضح شوي اوسي. نور هغه د فیسبوکي پوسټونو په قصه کې هم مه اوسېږئ. اصلي خبره دغه وه. بله دا چې د مهاجرینو ستونزې شته دې کې شک نشته او د ترکیې حکومت اوسنیو حاکمانو ته هم ډاډ ورکړی ده چې دوی به د مهاجرینو د ستونزو په حل کې خپل کوښښ کوي. خو په ټوله نړۍ کې د مهاجرینو په برخه کې ستونزې دوامداره دي. دا د 1 ورځې 2 ورځو یو کال خبره نه ده او دومره زیات هیلهمند هم نسو پاتې کېدلی چې ډېرې زر به دا ستونزې حل سي. نو تر بیا انشاءالله د بلې ویډیو په تمه اوسئ. که څه نوي معلومات ما ترلاسه کول یا د تحصیلي ویزو په اړه یا د کاري ویزو په اړه او یا هم د مهاجرت د کیسونو په اړه انشاءالله له تاسو سره به وخت نا وخت شریکوم. خدای په امان.